مسافر کے لال مر شو او پ مزدور کے لال مر شو اے ڈرائیور کے لال مر شو بس خا گرمے کے لال مر شو او پتلا جکی بت واورے تاوے نا یتاو بوتے راوڑے لے ونے شما او یا پا غرونو گرزم غرسن شما یا چی دخپل کلینا پردی شما یا لارا مغر کئی ابا شما او یا زما دا گل پشان بچے بنن راوڑی نا او یا مسافر کے مرد خلکا اے پا مجبور کے مرد خلکا او یا دا خار یار کی مرد خلکا یا پا مزدور کی مرد خلکا یا زمان لالی لدی کپن نور کوینا او یا پا تابوتونو را پر وزی یا ستا پا یادونو را پر وزی او یا پا تصویرونو را پر وزی خوین دی پرونو را پری وزی رونو چی کینی خوین دی بل ورکوی نا مل چی مسافر شی دا وطن پلوری راوڑے ننتلا جو کی بین سپارے یارانو ننتلا جو